محمد شریف ایازی اورونو تجارتی شرکت د ایران جوړ ارمو بیټری افغانستان ته راوړت کړی دی. دا بیټری د 40 امپیر څخه تر 200 امپیر پورې ترلاسه کولای شي. ارمو بیټری د موټر، سولر او ستاسو هر ډول سیستم لپاره کار کوي. ارمو بیټری په مناسب قیمت د محمد شریف ایازی اورونو تجارتی شرکت څخه ترلاسه کولای شي. یادونه: اصلي ارمو بیټری یوازې په نوموړي شرکت کې ترلاسه کولای شي، بل ځای د رانیولو څخه ډډه وکړي. ادرس: کندهار تجارتي مارکیټ. د اړیکو شمیرې: 0 اویا 40 40 49 اویا 0 اووه سوه نوي اووه دېرش اووه دېرش شپږ دېرش.